دلوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پایل کوم. کار کول ویاړ او د افتخار ځای دی. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون الى عالم الغيب والشهاده فينبئكم بما كنتم تعملون. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوی ته وایا تاسې عمل کوي الله د هغه پیغمبر او مؤمنان ټول به وګوري چې تاسې کړه وړه اوس دي، بیا به تاسې د هغه ذات لورې ته وروګرځولی شئ چې په پټو او ښکاره او هر څه باندې پوهیږي، او هغه به تاسې ته دروښیي چې تاسې څه کول. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، اسلام مبارک دین کار کولو ته یو ډیره پراخه نظر لري او دې ته ډیر په لوړ شان باندې کتلی دي. دا د ترقۍ او د پرمختګ یوه لاره ده. څوک چې په قرآن کریم کې فکر وکړي او به ګوري چې په دې کې په ښکاره ډول سره د ځمکې د آبادۍ لپاره غوښتنه شوې ده تر څو د ټولې دنیا لپاره خیر او ښېګڼې ترسره شي. الله جل جلاله فرمایي: هو انشاکم من الارض واستعمرکم فیها. همغه ذات ده چې تاسې له ځمکې څخه پیدا کړي یاست او دلته یې تاسې میشته کړي یاست. هو الذي جعل لكم الارض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه واليه النشور. هغه ذات چې ستاسې لپاره یې ځمکه پسته هواره او تابع کړې ده، د هغې پر سینه باندې ګرځئ او د خدای روزي وخورئ. دا مغه حضور ته ستاسې په دوهم ځل ژوند کېدو سره ورتګ دی. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. بیا کله چې لمونځ ترسره شي پس مکه کې خواره شي او د الله فضل ولټوي او د الله ډیر ډیر یادونکي اوسئ، خی چې تاسو ته برې په برخه شي. کار کول ډیر اهمیت لري ځکه چې په هغه باندې د لمانځه څخه وروسته په مستقیمه توګه سره امر شوی دی. او واراک بن مالک رضی الله عنه به چې کله د جمعې لمونځ وکړو نو د جومات په دروازه کې به ودرېدو او دغه دعا به یې ویله چې ای الله، ما ستاسو غوښتنه قبوله کړه او لمونځ چې په ما باندې فرض و ترسره مې کړه، او د لمانځه څخه وروسته لکه څنګه چې تا امر کړی دی نو خبرېږو، نو په خپل فضیلت سره ما ته روزي راکړه، ته غوره روزي ورکوونکی یې. همدارنګه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حدیثو کې هم کار کولو ته دعوت شوی دی، او همدارنګه ټینګار شوی چې په دې کې هی حدیث رامنځته شوی ځکه دا د انسان لپاره یو ویاړ دی چې د هغه کرامت ساتي. لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې په ترلاسه کیدونکو شیانو کې غوره هغه څه دي چې په یو سو پلوري او د هغه ګټه ترلاسه کړي، او دغه تر څنګ د سړي کار دا دی چې په خپل لاس ترسره کړي. او همدارنګه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې که یو څوک په تاسو کې د خاشاکو یو ګیډۍ په شا وګرځوي، دا د دې لپاره غوره ده د دې څخه چې له چا څخه سوال وکړي چې په هغه به یا ورکوي او یا نه ورکوي. او سفیان ثوری رحمه الله هم یو ورځ په خلکو باندې تېرېدو چې هغوی په مسجد حرام کې ناسو، ورته ویل چې تاسو د څه لپاره ناس یاست؟ هغوی ویل نو څه وکړو. هغه ورته وویل چې د الله جل جلاله فضل غواړي او په مسلمانانو باندې بوج مه جوړېږئ. همدارنګه عمر رضی الله عنه فرمایل دی چې یو څوک د دروا د روزي په تمه باندې نه کینی او دا د نه وایي چې یا الله ما ته روزي راکړي، په دې باندې تاسې پوه شئ چې د اسمان څخه سره زر او سپین زر نه ورېږي، باید تاسې کار وکړئ. د کار کولو اهمیت او ویاړ ډیر زیات دی، او انبیاو ټولو په خپلو لاسونو باندې کارونه ترسره کړي دي. لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې داود علیه السلام به د خپل لاس خواړه خوړل، او زکریا علیه السلام نجارو، او نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپل کار کولو او د خپل کورنۍ خدمت به یې کولو. عائشه رضی الله عنها فرمایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به خپل کالي په خپل کنډل. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم له موږ څخه غوښتنه کړې ده چې تر آخر لحظې پورې کار وکړو. لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي که چېرته قیامت راشي او په تاسو کې د چا په لاس کې یو بوټی وي او که چېرته هغه توان د دې ولري نو هغه دې وکړي.
او د کار کولو اهمیت ډیر زیات دی، ځکه چې اسلامي شریعت هغه څوک چې د خپل ژوند او همدارنګه د خپل اولادونو لپاره ګټه کوي هغه ته یې د شهید اجر ورکړی دی. قرآن کریم د کار او د حق په لاره کې د قربانۍ ترمنځ ربط ورکړی دی، لکه چې فرمایي: واخرون یضربون فی الارض یبتغون من فضل الله واخرون یقاتلون فی سبیل الله. ځینې نور خلک د الله د فضل په لټه کې سفر کوي او ځینې نور خلک د الله په لاره کې جنګیږي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم په دې اکله بیلابیل حدیث ذکر کړی دی چې ټول په دې باندې ټینګار کوي. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زموږ سردار محمد صلی الله علیه وسلم د الله بنده او رسول دی. د اسلام مبارک دین یوازې لمونځ څخه د دې غوښتنه نه ده کړې چې کار وکړو، بلکې د دې رضایت پکې ولټو. الله جل تر څنګ مونږ ته هڅول یو چې باید په ښه ډول کار ترسره کړو. څوک چې په ښه ډول سره کار ترسره کړي نو لوی اجر به الله جل جلاله ورکړي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: ان الذين امنوا وعملوا الصالحات انا لا نضيع اجر من احسن عملا. پاتې شو هغه کسان چې وایي من ایمان راوړي او ښه عملونه وکړي، نو دا یقیني ده چې مونږ د نیکوکارانو اجر نه ضایع کوو. همدارنګه په ښه ډول سره کار ترسره کول د هغه چارو څخه دی چې الله جل جلاله خوښوي، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې اکله فرمایلی دي: یقینا الله جل جلاله دا خوښوي چې په تاسو کې یو څوک کار وکړي او په ښه ډول کارونه ترسره کړي. نو د کار ترسره کولو یو مسؤلیت دی چې د هر انسان په غاړه کې پریوزي، او الله جل جلاله له لورې انسان څارل کیږي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: ان الله کان علیکم رقیبا. باور ولرئ چې الله پر تاسو څارونکی دی. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، ته چې په هر حالت کې اوسی او له قرآن څخه چې هر څه اوري، او یا خلکو تاسو هم چې څه کوئ د هغو ټولو په دوران کې مونږ تاسو ګورو. هیڅ یو د بصرې په اندازه شی په آسمان ځمکه کې داسې نشته، نه وړوکی نه غټ، چې ستا د پروردګار له نظره پټ وي او په روښانه کتاب کې لیکل شوي نه وي. او کله چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه د احسان په هکله پوښتنه وشوه، نو هغه وفرمایل چې خیر او ښېګڼه او احسان دا دی چې د الله جل جلاله عبادت په داسې ډول سره وکړي چې ګویا ته هغه ګوري. که چېرته ته هغه نه ګورې، نو الله جل جلاله خو تا ګوري. الله دې مونږ ته توفیق راکړي چې د خیر او ښېګڼې کارونه ترسره کړو، او الله دې ګران مصر او د نړۍ ټول هېوادونه په امن او امان کې وساتي.